كده ومن نبي لي قد يا بلا من قبل بيلوي اه ويوقع لك من قصة بيلوي او قال قاتل علاج كي زمن د مسيحا جامك زمن سيني سيري زمن غن جوجل بيلوي واه او دیوال وخيره تپکور کې کوره کې جوړوي زمنګ لور زمنګ اشر زمنګ غوبل بلوي وا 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 دیوال وخيره تپکور کې کوره کې جوړوي زمنګ لور زمنګ اشر زمنګ غوبل بلوي چې قافله د اتفاق مو په اسانه لوټ کړي رحزن زمنگا د منزل پلور مزل بلوی وا وا سنگ بو جدا شی چې پترت ول تړون کړي ده سنگ بو جدا شی چې پترت ول تړون کړي ده دالی ونی رشتہ د ګل او د بلبل بلوی بیا و عبرت واخلی د برلن دیوال ری زری ز شو عبرت واخلی د برلن دیوال ری زری ز شو دوی د خیبر په لار زمنګ تل را تل بیلوی او اخر بستړی شي احساس به ور له لاسو نیسی او بده وبونه په ډانګونو را پاګل بیلوی ډیر او موږ پښتانه یو خپل خاوره په چانه خرڅوي موږ پښتانه یو خپل خاوره په چانه خرڅوو کرانه سر څوک د تنې نه څوک زل بلوی او هر د شعور خاوند اوري د خپل زړه په وګو ګران غزل حقیقت کې ساده او غل دی واه ډیر ښه ډیر ښه